السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای نن سه شنبه د 14 مریض کال د سرطان د میاشتې 19 چې د 2023 میلادي کال د جولای د میاشتې 9 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی د ګیلامن وزیر لپاره چې په سخت ټپي حالت کې دی له زرګونه هیوادوالو سره یو ځای له لوی رب العزت نه د سملستي روغتیا هیله او دعا کړې ده. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی لیکلی چې د هغه د ملګرو او میناوالو ځوانانو هلې ځلې ستایم چې نه یوازې ځای پر ځای د هغه د درمانن لپاره کوي بلکې نورې لارې هم لټوي. پر ګیلمن وزیر برید د نځوانۍ وروستی حد دی. په کلکه غندم او هیلمن یم چې ګیلمن به له دې نازک حالت نه د څښتن په فضل راووځي. د 215 اعظم قلي اردو له لورې لسګونه هامي ټنګونه ترمیم شول. د 215 اعظم قلي اردو اړوند د تخنیک او اسلحي مدیریت د حمایوي کنډک ورکشاپ کې 125 ارادې هامي ټنګونه چې 40 ارادې هامي امبولانسونه دي ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو شول. د ملي اسلامي اردو ټول منصوبین د بیت المال اړوند د هر ډول اجناسو د ساتنې او حفاظت لپاره په کلکه ولاړ دي. د پاکستان جماعت اسلامي ګوند له طالبانو سره د خبرو اترو غوښتنه وکړه. د جماعت اسلامي مشر حافظ نعیم الرحمن د اعظم استحکام عملیاتو د پایلو په اړه خبرداری ورکړې او له طالبانو سره د خبرو اترو غوښتنه کړې. نوموړي د دوشنبې په ورځ په باجوړ کې یوې غونډې ته د وینا پر مهال ټینګار وکړ چې پاکستان او په ځانګړې توګه د پښتنو سیمه نور پوځي عملیات نشي زغملی. نوموړي د خبرو پر اهمیت ټینګار وکړ او زیاته کړه چې خبرې اترې د ستونزو د حل یوازینۍ لاره ده نه جګړه. هغه له طالبانو سره د خبرو غوښتنه وکړه او ټینګار یې وکړ چې پاکستان باید له افغانستان سره خبرو ته کښېني ځکه چې افغانستان د دوی دښمن نه دی. نوموړي همداراز له طالبانو هم وغوښتل چې خپله خاوره دی د پاکستان پر ضد ونه کروي. نوموړي د سولې د ټینګښت غوښتنه وکړه او په دې برخه کې د ټولو سیاسي ګوندونو او خلکو غوښتي چې هېڅ ډول پوځي عملیاتو ته د ترسره کېدو اجازه ورنه کړي. هغه استدلال وکړ چې پوځي عملیات د پوځ او ولسي خلکو ترمنځ کرکه راپاروي. هغه ټینګار کړی چې پاکستان باید خپل بهرنی سیاست د امریکا د ګټو لپاره ونه کروي بلکې په دې برخه کې باید خپلواک سیاست ولري. کابل کې د ایران سفارت وایي افغانستان ته د ایران په غیر نفتي صادراتو کې 1.5% زیاتوالی راغلی. په کابل کې د ایران سفارت سوداګریز مشاور وایي چې افغانستان ته د ایران د غیر نفتي صادراتو په کچه کې 1.5% زیاتوالی راغلی. حسین روستایی زیاتوي چې سږ کال په درې لومړیو میاشتو کې افغانستان ته د ایران صادرات د تیر کال د لومړیو درې میاشتو په پرتله د 130 میلیونه ډالرو په زیاتوالي سره د 1.1% زیاتوالی ښیي. په افغانستان کې د ایران سفارت سوداګریز مشاور صدا او سیما خبری اژانس ته ویلي چې د سږ کال په دروي لومړیو میاشتو کې افغانستان ته د ایران غیر نفتي صادرات 228 زره ټنه زیات شوي دي. د نوموړي په خبره چې په دې موادو کې د دې غیر نفتي صادراتو ارزښت 514 میلیونه ډالرو ته رسیږي چې دا د تیر کال د ورته مودې په پرتله 23% زیاتوالی ښیي. وروسته یې ویل چې افغانستان ته د صادراتو په توګو کې نفتي محصولات، اوبلن ګاز، د اوسپنې او فولادو پایې، پلاستیکي پیپونه، پلاستیکي اوبدل شوي فرشونه، یوریا د چرګانو هګۍ او دانه، سیمټ، رومیان، مڼې، کچالو، بوټونه، میوې، سبزیجات، وچې شیدې او د کاشي ډبرو ډولونه شامل وو. د غیرانی چارواکي وایي چې په دې غیر نفتي موادو کې د سارویو جوار د 4 میلیونه ډالرو په زیاتوالي وربشې د 3 میلیونه ډالرو د سپیلني د 296 زره ډالرو د لمرګلو تخمونه د 328 زره ډالرو په زیاتوالي پولۍ د 215 زره ډالرو په زیاتوالي او سر د 212 زره ډالرو په زیاتوالي سره د افغانستان د وارداتو په زیاتوالي کې مهم توکي دي. د کابل اوسیدونکي د پرچاوي لډېرېدو اندېښمن دي.
د پلازمینې اوسیدونکي د برېښنا د لګښتونو له لوړوالي اندېښمن دي او وایي چې په دې وروستیو کې د برېښنا لګښت بېساری لوړ شوی دی. کابل ښاریانو ویلي چې په دې ښار کې نه یوازې هوا توده شوې بلکې د برېښنا پرچوي هم زیاته شوې ده. د افغانستان پلازمینه کابل هغه ښار دی چې د برېښنا ستونزې هېڅکله حل نه شوې. دوی په دې وروستیو کې د برېښنا له پرچوۍ سر ټکوي او له برېښنا شرکت څخه غواړي چې د ستونزې د اواري لپاره ډاډمن ګامونه پورته کړي. کابل میشتې وایي چې په دې توده هوا کې برېښنا ته ډېره اړتیا لري. د افغانستان برېښنا شرکت د پرچاوۍ د زیاتېدو ستونزه مني او وایي چې د برېښنا د کمښت له کبله د دې ستونزې سره مخ دي، خو هڅې روانې دي چې د دې ستونزې د اواري لپاره تدابیر ونیول شي. له فلیپ ګراندی د افغان کډوالو غوښتنې، موږ یوازې هغه حقونه غواړو چې ملګرو ملتونو له کډوالو سره منلي. په خیبر پختونخوا اسلام آباد کې ډېره افغان کډوال وایي چې له ملګرو ملتونو د هغو حقونو غوښتنه کوي چې د ملګرو ملتونو لخوا د کډوالو سره منل شوي دي. دغه غوښتنې پاکستان ته د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو د مشر فلیپ ګراندی د سفر سره هم مهاله کېږي. افغان کډوال وایي چې د منل شوو کنوانسیونونو سره سم د خپلو حقونو غوښتن کړي. په پیښور کې میشته افغان کډوال پروین احمدزی رسنیو ته وویل چې موږ له ملګرو ملتونو څخه د خیراتونو او رشنونو تمه نه لرو. موږ غواړو هغه حقونه چې موږ ته راکړل شي چې د ملګرو ملتونو په تګلارو او کنوانسیونونو کې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې له کډوالو سره ترسره کیږي. پخوانی اسرائیلی جنرال وایي حزب الله 150,000 میزایل لري چې ټول اسرائیل پرې ویشتلی شي او له منځه یې وړلی شي. د اسرائیلي پوځ پخوانی جنرال اسحاق بریک الجزیرې ټلویزیوني شبکې سره په خبرو کې ویلي چې د نتنیاهو له لوري په جګړې ټینګار کول اسرائیلو ته د یو اتمي بم په څیر زیان رسوونکی دی. دا جنرال وایي باید اعتراف وکړو چې دا جګړه موږ بایللې ده. جنرال بریک زیاتوي چې نتنیاهو اسرائیل د یوې لویې جګړې په څنډه درولي او که دا ځل هم د باندیانو تبادله رد کړي نو اسرائیل به تباه کړي. د بریک په باور د حماس له منځه وړل ډېر لرې خبره ده او حتی اسرائیل پوځ نشي کولی چې د حماس بریدونه حد اقل ودروي. د بریک په وینا اسرائیلي ولس په دې بې هدفه جګړه کې ډېرې ځوانۍ له لاسه ورکړي او دومره زیان یې ولیده چې په خپل تاریخ کې نه و لیدلی. بریک وایي حماس غزه کې په آرامه خپلو تونلونو کې ناست دی او هره ورځ زموږ تنکي ځوانان ښکار کوي او بیرته په آرامه خپلو تونلونو ته ننوځي. بریک زیاتوي حماس زموږ د پوځ او 1 کلن شان او شوکت له منځه یووړ. د دې یوازینۍ حل لاره دا ده چې موږ باید فلسطیني مقاومت د یو واقعیت په بڼه ومنو. وایي اسرائیلي مشران نه پوهیږي چې د لبنان سره د جګړې پر مهال به اسرائیل له څنګه برخلیک سره مخ کیږي، ځکه چې حزب الله 150,000 میزایل لري چې ټول اسرائیل پرې ویشتلی شي او له منځه یې وړلی شي. او د ټولګي وروستی راپور دا چې د روسیې وسلوالو ځواکونو د دونیسکي یو مهم ښارګوټی نیولی. د سپوتنیک خبري اژان د خبر له مخې د روسیې وسلوالو ځواکونو تر سختو جګړو وروسته د اوکراین په دونیسک ایالت کې د چیګاري په نامه یو مهم او ستراتیژیک ښارګوټی نیولی. د روسیې د دفاع وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ادا کړي چې تر 2 ورځنۍ سختې جګړې وروسته یې ځواکونو د یاد ښارګوټي کنټرول په خپل لاس کې اخیستی. په خبر پاڼه کې دغه راز ادا شوي چې په اوکراین کې د عملیاتو له پیل راهیسې د اوکراینی پوځ 800 بې پیلوټه الوتکې، 626 الوتکې جیټ الوتکې او 200 چورلکې، 23,314 کوچنۍ ډرون الوتکې، 1540 د هوایي دفاع سیستمونه، 14,520 ټانګونه او زغروال ګاډي، د توغندیو دفاعي سیستم، 1,462 راکټ لانچر، 11,514 هوان او 3,410 ځانګړي پوځي وسایط له منځه وړل شوي دي.